السلام علیکم ورحمت الله وبرکاته. ګران دوستانو، الله دې وکړي چې روغ جوړ به یاست. د ننني لیکچر پیج نمبر چې دی 36 دی او په دې کې به مونږ په yes it is همدارنګه no it is not باندې خبرې کوو. صحیح ده؟ لکه څنګه چې مونږ په تیر لیکچر کې په yes no question باندې خبرې وکړي، اوس هم هماغه yes no question دی. صحیح ده؟ مګر اوس وایو چې هو دا دی او یا دا نه دی. صحیح ده؟ yes معنا ده هو. صحیح ده؟ اټس معنا ده چې دی. صحیح ده؟ اټ معنا چې دا او از معنا ده چې دی. هو دا دی. همدارنګه د نو معنا ده چې نه، اټس معنا چې دا، از معنا چې دی، او د ناٹ معنا چې نه یا دا نه دی. صحیح ده؟ نو راځو اوس وایو چې is this a pencil؟ آیا دا یو پنسل دی؟ ګوره دغه ډېر زیات ایزي دی. پنسل موږ مخکې ویلی دی. تاسې ته ما دغه لسم ځل دی چې درته وایم چې دا ورډز زده کوئ، دا is this او مثال is it او yes او no، دا خو بار بار تکراریږي. دغه ورډز تاسې زده کوئ. صحیح ده؟ رابر او دغسې نور دا کوم ورډز چې دي، دا رابر او پنسل تاسې تکراري دي. صحیح ده؟ دا سخت نه دی. is this a pencil؟ آیا دا یو پنسل دی؟ no it's not. نه دا نه دی. دا یو پنسل دی. دا درته یادوي، دا ابجیکټ درته یادوي چې دا پنسل دی. صحیح ده؟ نو دا خو پنسل نه دی، ښکاره معلومه ده. نو اټس ناٹ. صحیح ده؟ نه دا نه دی. is this a ruler؟ آیا دا یو خطکش دی؟ yes it is. او دا دی. صحیح ده؟ is this a cup؟ آیا دا اوس دا ابجیکټ یادوي، آیا دا یو پیاله ده؟ کپ موږ مخکې ویلی دی. is this a cup؟ آیا دا یو پیاله ده؟ no it's not. نه دا نه ده. is this a plate؟ آیا دا یو پلیټ دی؟ دغه اوس صرف تاسو دا ورډز هایلایټ کوم. صحیح ده؟ چې مهمه پکې همدغه ورډز دي. خپله ویکیبلري سترانګ کوي، نور انګلیش اسانه دی. is this a plate؟ آیا دا یو قاب دی؟ no it's not. آیا نه دا نه دی. is this a knife؟ آیا دا یو چاړه ده یا دا یو چاقو دی؟ yes it is. او اوس دا چاړه ده که نه؟ صحیح ده؟ هماغسې دا هم دی. yes it is. آیا دا دی؟ او دا دی. no it's not. نه دا نه دی. is this an orange؟ اوس دغه ابجیکټ یادوي موږ ته. آیا دا څه شی دی؟ یو نارنج دی، مالټه ده؟ no it's not. نه دا نه دی. صحیح ده؟ اورنج هم موږ ویلی دی. is this an apple؟ آیا دا یو مڼه ده؟ صحیح ده؟ no it's not. ځکه ښکاره معلومه ده خو مڼه نه ده که نه. is this a sweet؟ آیا دا یو چاکلیټ دی؟ چاکلیټ خپله په انګلیش کې هم چاکلیټ ته ویلی کېږي، خو سویټ دلته خوږ ته ویلی کېږي. صحیح ده؟ سویټ یا چاکلیټ ته هم ویلی شي. yes it is. هو دا دی. صحیح ده؟ اوس دلته ټول هغه ورډز دي چې په آر سره شروع شوي دي یا په آر پکې استعمال شوی دی، چې رولر دی، همدارنګه ربر دی. صحیح ده؟ رولر خطکش او ربر پنسل پاک ته ویلی کېږي. yes he is. آیا یا هو هغه دی؟ no he is not. نه هغه نه دی. is he a postman؟ آیا دا یو پوسټمن دی؟ نه ښکاره خبره ده چې مثال دا ښکاري داسې لکه یو پولیس چې وي. صحیح ده؟ is he a postman؟ آیا دا یو پوسټمن دی؟ پوسټمن هغه کس ته ویل کېږي چې خطونه له یو ځای څخه بل ځای ته وړي. صحیح ده؟ no he is not. نه هغه نه دی. is he a teacher؟ آیا دا یو استاد دی؟ no he is not. نه هغه نه دی. is he a policeman؟ آیا دا یو پولیس دی؟ yes he is. او دا دی. is he a policeman؟ آیا دا یو پولیسمن دی؟ دغه کس باره کې خبرې کوي. صحیح ده؟ نو اوس دا خطوړونکی دی، نو ځکه دا پولیس نه دی. no he is not. صحیح ده؟ is he a teacher؟ آیا دا یو ښوونکی دی؟ آیا یو استاد دی؟ no he is not. is he a postman؟ آیا دا یو خطوړونکی دی، پوسټمن دی؟ yes he is. صحیح ده؟ همدارنګه yes she is. ګوره دلته he او دلته she. د هی او شي تاسو ته ما ویل چې سبجیکټ پروناون دی، هی د نارینه دپاره استعمالیږي. صحیح ده؟ او دلته دا شي چې دی دا د ښځینه دپاره استعمالیږي. صحیح ده که نه؟ په دې باندې تاسې باید پوه اوسئ. دا ضمیرونه دي. صحیح ده؟ yes she is. او هغه ده. no she is not. نه هغه نه ده. is she nurse؟ آیا دا یوه نرسه ده؟ no she is not. نه هغه نه ده. is she a police woman؟ آیا دا یوه پولیسه ښځه ده؟ نه هغه نه ده. no she is not. صحیح ده؟ نه هغه نه ده. is she a teacher؟ آیا دا یوه ښوونکې ده؟
بله مهمه خبره ده تاسو ته ما ویل چې ټیچر هم ښځې ته استعمالولی شي هم نر ته. صحیح ده؟ دې کې ډفرنس نشته ځکه دا کامن ناونز دي، یعنې عام نومونه دي، ښځه او نر دواړو ته استعمالیږي. یس شي از، هو هغه یوه ښوونکې ده. صحیح ده؟ ځکه دا یو استاذه ده. د ټول هغه ورډز دي چې په اس سره شروع شوي وي یا پکې اس استعمال شوي وي، چې موږ سره سټار دی ستوري ته ویلی کېږي، سویټ چاکلیټ، دارنګه ساسر هغه قاب چې منځ یې جوور وي، یعنې کانډول ورته بعضې خلک وایي، بعضې ورته کاسه ویلی شي. صحیح ده؟ همدارنګه اټس ناټ ا، یعنې دا نه دی یو. صحیح ده؟ اټس ناټ ا، دا نه دی یو. اټ موږ سره چې دی سبجیکټ پروناون دی، از ټو بی ورب دی، ناټ معنا ده چې نه، او ا دی ارټیکل دی معنا ده چې یو. از دس ا ټیبل، آیا دا یو میز دی؟ اوسه پورې موږ داسې خبرې کوو چې آیا دا دی یا دا نه دی. اوس وایو چې آیا دا یو ټیبل دی که نه دی. صحیح ده؟ یا دا یو میز دی که نه دی. از دس ا ټیبل، آیا دا یو میز دی؟ نو وایو دلته چې نو اټس ناټ ا ټیبل، نه دا یو میز نه دی. دا ټول ورډز چې دی دا تکراري دي، دا سخت نه دی. صحیح ده؟ تاسې دغه کوشش وکړئ، دا زده کړئ، دغه نور اسانه دي. از اټ ا چیر، ها نو اټس ناټ ا ټیبل، دا یو ټیبل نه دی. از اټ ا چیر، دا یوه چوکۍ ده. صحیح ده؟ اوس ورسره هغه موږ اوسه پورې ویل چې دا دی یا نه دی. اوس وایو چې دا یو بل څیز دی، کوم څیز چې وي هغه ورسره یادوو، هغه ابجکټ نوم اخلو. صحیح ده؟ از اټ ا ټیبل، آیا دا یو میز دی؟ No, it's not a table. نه دا یو میز نه دی. صحیح ده؟ It's a top. دا موږ سره څه شی دی؟ یوه نلکه ده. صحیح ده؟ یا ټوټۍ ده، یا څوک ورته چوړۍ وایي، تاسو چې هر څه ورته وایي. Is this a chair؟ آیا دا یوه چوکۍ ده؟ No, it's not a chair. نه دا چوکۍ نه ده یا کرسۍ نه ده. It's a table. دا یو میز دی. بله خبره درته دا وکړم، ما د مخکې ویل چې ډیسک او ټیبل دواړه میز ته ویل کېږي. دا ټیبل دی او هغه ډیسک هغه ته ویل کېږي کوم چې په دفترونو کې یوز کېږي. صحیح ده؟ نو دا زموږ د نن ورځې درس الله دې وکړي چې تاسې ترې یو څه زده کړي وي. دغه ویډیو در سره مخکې شیر کړئ تر څو نور هیوادوال هم وکولی شي چې په اسانۍ سره د انګلیش لنګویج زده کړي.